الحمد لله، الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، محمد خير الورى، وعلى آله وأصحابه شموس الفجر والهدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. محترم او معزز ورونو، د څو هفتو راهیسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت خبره کو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل مبارک ژوند زیاته برخه په دې ستړیاوو کې تیر کړي چې بدبخت خلک د بدبختی وژغوري، او بدبخت خلق د دوزخ د کندو وژغوري، او د یو لوی سعادت څخه برخمن کی، د جنت لار ورته روشانه کی، د هوشاری او د عزت لار ورته روشانه کی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لار شوونه چې چاته سره و، نو هغه ولې د عزت لار نه و، هغه ولې د هوسایی لار نه و؟ ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هدایت او د دلار شوونی خو ابو بکر رضی الله عنه منلی و، د ده غشتنی د دلار شوونی خو عمر رضی الله عنه منلی و، عثمان ابن عفان رضی الله عنه منلی و، علی ابن ابی طالب رضی الله عنه منلی و. جا یو په یو د صحابه ای صحابه ای صحابه بزرګونو صحابه د ار صحابی سره څوار لسه وکاله ورسته لا مجدا خبره کو رضی الله عنه. دا د اعزاز کلمه وایو د ټولې دنیا مسلمانان ټوله د ار صحابي و قبر ته د عزت په سترګه ګوري. د ار صحابي نوم د افتخار په وجه پر خپل اولاد ایښتي. ار صحابي تر ځان عزتمن بولي. هر مسلمان چې څومره تقوادار وي او ار څومره علمیت والای او ار څومره لوړې مرتبې والای، پوښتنه ځینې وکړم ته به شایه که به یو صحابي څه وایه؟ د صحابي خو ډېره لوړه مرتبه ده. الله دې ما د صحابه و په خادمانو کې راولي. پیغمبر علیه السلام و دې بدبختو خلکو ته دغسې د دنیا عزت ورکاوه. دې بدبخت قوم به څه کول؟ پیغمبر علیه السلام به یې په سپکو نومونو یادوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یې په ډبرو ویشت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به یې ډلې جوړولې، توره به یې د پیغمبر علیه السلام په مقابل چلول. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د همت غر و، دا خپل سلسله یې جاری ساتلې وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دوهم ځل مکې مکرمې ته د طایف څخه راغل، خپل مبارزه یې جاری وساتل او خلک یې و دین ته رابلل. کفارو هم کوشش کاوه په پوره زور سره د پیغمبر علیه السلام په مقابل کې ودرېږي. هغو هم تورا د ده په مقابل چلول، او هم د دعوت ډلې جوړې کړې وې. داسې ډلې جوړې کړې وې چې د دې حج په موسم کې به کم حاجان صاحبان یا کم قومونه راتلل، دا ډلې به ورتللې، سیده به یې هغه خلکو ته ویل. ګوره په موږ کې یو لیونۍ پیدا شوی دی، وایي زه د الله پیغمبر یم. پام چې دا لیونۍ دې خطا نه باسي، پام چې دغه سړی دې د خپل دینه وا نړۍ د ستا ښه جین دی، د خپل جین پرې نږدې. او د بل اړخه څخه به پیغمبر علیه السلام چې کله یو قوم ته دعوت ته پاره تللی دی، به په لار کې ورته ولاړو مقابله به یې کول نه بځه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې په توره تیاره کې د الله د حکم د عملي کولو لپاره د یو یا دوه صحابي راووتل. نو په دې درو کې به ګرځېدل چې په کومه دره کې به یوه نوې قبیله راغلې وه د حج د ادا دپاره، یا د کوم تجارت دپاره به راغلې وه. پیغمبر علیه السلام به ورغلی، د شپې به یې هغه ته دعوت وکړي. هغو به چا ښه جواب ورکړي، چا به بد جواب ورکړي. ځینې قومونه د سیرت علماو رانقل کړي دي چې په هغه قومو کې یو قوم بنو کلب نومېدل. دغه بنو کلب قوم ته پیغمبر علیه السلام ورغلی او ورته ویې ویل چې ای خلکو، الله جل جلاله زه رسول لېږلی یم، تاسو نه غواړئ چې عزت پیدا کړي؟ تاسو نه غواړئ د بدبختی د قوم د کندو ووځي؟ تاسو نه غواړئ چې د الله رسول تاسو د ځانه سره بوزي او الته یې تاسو وساتي، او د الله رسول چې کوم دعوت کوي د هغه ملاتړ وکړي؟ د
دی په جواب کې ورته چې موږ دا کار نه کوو. بل قوم چې بنو حنیفه نومېدل دې ته هم پیغمبر علیه السلام دعوت وکړ. بنو حنیفه ډېر بد خلک وه. پیغمبر علیه السلام ته یې په ډېرو سپکو الفاظو باندې جواب ورکړ او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې بد جواب تر ټولو بدترینې خبرې وکړلې. بیا دریم قوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دعوت ورته وکړ بنو عامر وه. بنو عامر قوم ته چې پیغمبر علیه السلام دعوت وکړ په بنو عامر قوم کې یو سړی راپورته شو او پیغمبر علیه السلام ته وویل که چیرې موږ ستا سره بیعت وکړو ستا ملاتړ وکړو او تا خپل قوم ته بوزو نو بیا به چې ترکی راغله کامیابي راغله دا واکداري و مشرتوب به ستا وي که به زموږ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وویل چې دا دعوت ته مشرتوب و واکداري و بادشاهي لپاره نه دی، دا د الله حکم تر خلکو رسولو لپاره دی او که کامیابی راسی خامخا به کامیابی راځي. دا مشرتوب واکداري دا به د هغه چایي چې د الله خوښه وري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې واک او پرمختګ الله په لاس ورکړي. پیغمبر علیه السلام د نور بادشاهانو په څیر نو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نور صحابو په څیر یو عادي انسان وفتونه به راغله نبوي مسجد ته، نبوي مسجد باندې به خاشې پرتې وې، د خورماو تانکې به ورباندې پرتې وې، د خورماو شاخونه به ورباندې پراته وه، نه فوق العاده بنګله وه، نه فوق العاده د باچهۍ قصر و. نور باچهانو قصرونه جوړول، هغه چې قصرونه تر اوسه پاتې دي انسانانو ته حیران دي. داسې شایسته شایسته قصرونه یې جوړ کړي دي. 2000 کاله مخکې، 3000 کاله مخکې د یو باچا قصر جوړ شوی، خصوصا په دې عراق کې د ډېرو باچهانو پایتختونه پاتې شوي دي او په مصر کې هغه قصرو و ماڼیو بنګلو ته چې سړی وګوري منزلونه منزلونه په ډبرو یې جوړ کړي دي. انسان حق پق حیران ورته پاتېږي. د انبیاو کورونه د هغوی قصرونه نه دي پاتې شوي. په عراق کې د نمرود قصر پاتې شوی دی او د ابراهیم علیه السلام د کور نشانې هم پاتې شوي دي. اټکل کېږي چې دا د ابراهیم علیه السلام کور و. هغه یو کنډواله ده او د نمرود غټ قصر و ماڼۍ ده. د عبدالملک بن مروان زوی چې کله امیر المؤمنین مدینې منورې ته راغلی، ابو حازم یو تابعي و، هغه یې راوغوښتی د هغه څخه پوښتنه وکړه ول موږ د مرګه ولې بیریږو؟ د ډېر څه جواب ورکړي ول یا امیر المؤمنین، تاسې دنیا ودانه کړل او آخرت مو ویران کی، نو د ودان جهان څخه ویران جهان ته کله څه چا زړه غواړي؟ چې دنیا یې ودانه کړې ده، د دنیا ماڼۍ و بنګلې مو جوړې کړلې، د دنیا ژوند مو جوړ کی او آخرت مو وران ویجاړ کی، نو د ودان جهان څخه، د آباد جهان څخه، د آباد دنیا څخه یو ویران خراب جهان ته تلل دا څوک نسی برداشتولی؟ د چا نه یې فشه؟ او که تا آخرت آباد کړي د دنیا حساب دې نه یې کړي چې وران دي که ویجاړ دي، نو بیا به د مرګ نه بیریږي. نو باچهان چې اکثره د الله د دین لري سیږي، دا جهان یې ودان کړي دي، آخرت یې ویران کړي دي. خو انبیاء علیهم السلام چې هر څومره واک به په لاس ورغلي، هر څومره ستره باچي به په لاس ورغله، خو دنیا یې نه ودانول. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ده پایتخت، د ده قصر او د ده د باچهۍ ځای نبوي مسجد و. نبوي مسجد د خاورو جوړ پر سر باندې یې یوازې د خورما و شاخونه پراته وه، د خورما و تیران، بیا ورپسې دا نازک نازک بلکونه لکه منا یا خارګاه غوندې. آیو صحابي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه ویل چې یو سړی رالی ویل اې د الله رسوله، د خطبې په جریان کې ورته وویل مشتبه شو، د تندې مړه شو، هلاک شو، کښتونه مو غرق شوه او حیوانان مو د تندې مړه شوه، الله ته دعا وکړه چې باران ووري. وایي پیغمبر علیه السلام د هغه خطبې په منځ کې دعا وکړه، ناګهانه وریت سره پیدا شوه، باران شروع شو. وایي کله چې باران شروع شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر هغه ځای ولاړو. وایي ما خپله ولیدل چې دا نبوي مسجد پر بام اوبه واورېدلې، دا د خورما و پاڼې و بلګونه پر دې چې اوبه واورېږي آخوا ته ژړې اوبه باسي،
وای ما ولید د چې د پیغمبر علی السلام په مبارک ژره کې دا ژړ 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 تاس کې د بام تویدل پر داغه ځای باندې پر پیغمبر علی السلام داسې جوړ چې کله بچی په لاس واره او څنګه بچی و دروم او د قصرا بچان چې لړزیدل دغه سه بچی و نو هغه په قوم کې هغه سړی ورخو یدا اعلان وکي او خلکو ته تر دا خبرې مخکې ول دا ځوان ویني د عربو څخه د قریشو دا ځوان ویني هغه خلکو ورته ول دا ځوان کچیرې موږ بوزو ملاتړ یې وکړو د سرکښو عربو غوښې به درته وخورم په دې ځوان کې زه دومره همت وینم بیا یې دا پوښتنه ځینې وکړه ول کچیرې ته کامیاب سې بیا به واک د چای پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي واک به د هغه چای وي چې الله خوښ بار صورت هغه ورته ول دا نو موږ نشو کولی چې موږ به ستا دپاره خپل سرونه قرباني کوو او اخیر به بیا واک د بل چای وایي دا خبره چې وکړه دوی ولاړه خپل قوم ته د قوم مشر یو سپینږری و او هغه د سپینږروالي په وجه باندې حج ته نه و راغلی قصا یې ورته وکړه چې داسې د قریشو څخه یو ځوان د هاشمي کورنۍ څخه و هغه موږ ته داسې وویل وایي هغه د افسوس لاسونه پر دې خپل سر باندې کښېښول بس ول یا حسرتا کاشکي او کاشکي دغه مرغه تاسو ټینګ کړی او ښکار کړی وای هیڅ کله د دې کورنۍ څخه یو څوک په درواغو د نبوت دعوه نه کوي دا په حقه پیغمبرو که چیرې تاسې دا راوستلی وای دا به ستاسې لپاره بخت وای خو په هر صورت بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نورو قومونو ته هم دعوت ورکړي خو ډېر کم کسان به داسې سوه چې د اسلام مبارک دین به یې قبول کړي دا خو د قومونو سلسله وه چې پیغمبر علیه السلام خپل دعوت جاري ساتلی و د افرادو په حساب هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت جاري ساتلی و بعض افراد چې به مخور خلق و مکې مکرمې ته به راغلل پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت ورته کاوه په دې کې یو ځوان و سوید بن صامت دا یو مشهور شاعر و او پوه زیرک انسان و مخور سړی و خلکو یې خبره منل چې کله مکې مکرمې ته راغلی هغه د قریشو دعوت خو جاري و چې هر سړی به رالی خبره به یې ورته کوله چې په موږ کې یو لیونۍ پیدا شوی دی ګوره خبره یې ونه مني دی دومره پوه سړی و خپل قوم به کامل ورته ویل یعنی پوره ځکه دی ډېر ذکي انسان و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره ملاقات وکړ او دعوت یې ورکړي او دا یو ټول زه د الله رسول یم الله ماته کتاب را کړی الهی کلام زما سره شته هغه سوی ورته وایي وایي ممکن ستا سره هم داسې کلام وي لکه زما سره چې دی پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي ما الذي معک ستا سره څه شته قال حکمت لقمان وایي زما سره د لقمان حکمت شته پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي ته ووایه د ده سره چې څه د حکمت خبرې وي عجیبه عجیبه خبرې هغه پیغمبر علیه السلام ته واوروي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ول ما ته چې کوم کلام الله را کړی دی هغه تر دې افضل دی ځکه هغه د الله کلام بیا قرآن ورباندې تلاوت کړي نو قرآن کې خو ډېر غټ اثر دی بیا چې د سید الرسول صلی الله علیه وسلم پر ژبه وي څومره اثر به وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس وفات دی سبحان الله چې کله یې سړی زیارت ته ورسي پر انسان باندې دومره اثر ولویږي او دومره نورانیت او تاثیرات وی چې د انسان په بدن کې د چړکی ولاړیږي دون اثر استه نو اوس چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودا کست ما خامخ د الله کلام وایي او خپل د مبارک ژوند دی نو بیا به څنګه اثر نو فکشه نو وایي سوید بن صامت ومنل چې واقعا دا کلام تر هغه افضل بیا ایمان قبول کی ولاړې مدینې منورې ته د بعات مشهور جنگ دی په هغه جنگ کې ووژل شو او د اسلام مبارک دین یې قبول کړ په مشهورو کسانو کې چې پیغمبر علیه السلام لا مدینې منورې ته هجرت نه دی کړی یو دغه صحابي دی او دوهم مشهور کس ایاد بن معاذ دی دا بیا یو بل کس دا کس بیا د اوس قوم د یو جماعت سره راغلی و د اوس قوم یو څو کسیز وفد مکه مکرمه ته د دې لپاره راغلی و چې د قریش قوم سره عهد او تړون د خزرج قوم په مقابل کې
اوس او خزرج دوا مشهور قومونه وا په مدینه منوره کې هغه مهال مدینه منوره په یثرب یادېدل. یثرب د یثرب مشهور قومونه وا په خپل منځ کې ډېره تاریخي او اوږده موده درلودل، بیخي ډېر مړې په خپل منځ کې کړې وه. نو هر قوم کوشش کاوه چې د خپل بان قوي کړي. د اوس قوم یو څو کسان راغلي وو، غوښتل یې چې د قریشو سره ملاقات وکړي او د قریشو ملاتړ ترلاسه کړي. پیغمبر علیه السلام هم د الله پیغام تر دوی ورساوه، ولاړې دي یې ولیدل. په دې قوم کې دغه ایاس بن معاد و دې خپلو ملګرو ته وویل، ول سبحان الله، دا څومره ښه کلام دی او دا څومره ښه وینا ده. په قوم کې یو سړی ورته وایي موږ د دې دپاره نه یو راغلي، زموږ مقصد دا دی چې د قریشو سره تړون وکړو، د هغه سره هغه د حلف یا د تحلیف چې کوم قانون او اصطلاح د دوی وه غواړو، موږ متحالفین قوم د دوی جوړ سو، د دې دپاره نه یو راغلي. دا خبرې پرېږ د خپلو ملګرو ته وویل چې تر دې بهترین کلام نشته راسي دین ته، هغو نه منل. روایت کې راځي وایي دی ورسره ولاړې مدینې منورې ته، کله چې وفات کېدې کلمه د شهادت یې په خوله کې وه، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. مسلمان د دنیا ولاړې په مشهورو کسانو کې یو دی. او بل مشهور کس چې تر اسلام مخکې د پیغمبر علیه السلام تر هجرت مخکې په دغه سخت شپو کې د ده باندې څخه مسلمان سوی دی، ابو ذر غفاری رضی الله عنه. ابو ذر غفاری رضی الله عنه دا یو عجیبه صحابي و. په هغه اولو درسو کې په هغه اولو بیانو کې مو د ده قصه بیان کړل، اوس ده قصه یې وه چې کله د پیغمبر علیه السلام د نبوت خبر ورورسېدې، د ورور واستوي چې ته ورسه حال معلوم کړه چې دا څنګه خبره ده. کله چې ورور راغلی څه حال یې ټول کې ولاړې، هغه حالات یې ده ته بیان کړه، د ده زړه مدار ونه کړي، زړه یې سکون و، اطمینان پیدا نه کړي، خپله را روان سورالې مکې مکرمې ته. تفصیلي قصه مو مخکې ویلې ده، بیا نه را تکراروم. آخر د پیغمبر علیه السلام سره ملاقات وسو، د اسلام مبارک دین یې قبول کړي، رالی په مکه مکرمه کې په علانیه باندې کلمه شهادت وویل. کفار ورباندې راوغورځېدل، دومره یې ووهي چې نږدې و ویې وژنې. حضرت عباس رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام اکاو، هغه په دې بهانه د دې څخه خلاص کړي چې ای قومه، تاسو دا سړی مه وهي، دا د بنو غفار د قومه دی، هغه بنو غفار قوم و قبیله چې پر لار و شام ته پرته ده، که دا سړی ووژل سو بیا که موږ شام ته هجرت کاوه د دې قوم څخه بیا نشو تللی. په دې بهانه باندې اخلاص و، دا سړی دومره د همت ډک سړی و، دا سبا یې بیا په علانیه باندې کلمه وویل، بیا یې دغومرې ووه. په هر صورت دا بل کس، دریم کس، مشهور کس او پوه کس، هغه طفیل بن عمر. طفیل بن عمر دا د یمن د دوس قبیلې و، ابو هریره رضی الله عنه هم د دغه قبیلې دی. دغه طفیل بن عمر دا مشهور تجار، مکې مکرمې ته په کال کې یو وار یا دوه واره چې غټ بازارونه به جوړېدل دې ته به راتلی، او ډېر هوښیار سړی و، په خپل قوم کې د ټول قوم مشر و. کله چې دغه طفیل بن عمر راتلی، قریشو مخکې لا یو جماعت وفد ورته تیار کړي، او وی ویل چې د دې سړي دپاره مخکې تیاری نیول پکار دي، هسې نه چې دا سړی دا د اسلام په مبارک دین مشرف سي. دوی خو پوهېدل چې د اسلام مبارک دین تر ټولو هوښیار خلک راځي. نو طفیل بن عمر دا چې رالی یو جماعت مخکې لا په لار کې ورسره ولیدل، او ورته وی ویل چې ای طفیل، پام کوه، یو سړی راغلی دی، او هغه سړی داسې عادت لري چې ساحر و جادوګر هم دی، او داسې ساحرانه کلام ورسره دی، خطا دی نه باسي، او پام ورسره ونه وینې، پام خبرې وانه وره. طفیل بن عمر ورته وویل، نو ښه دی چې یو سړی چې هلاکوونکي د دې سبه ځان ګورم. وایي شپه تېره شوه، دی وایي زه سهار رالم حرم شریف ته، پیغمبر علیه السلام یې ولیدې، باره یې په غوږو کې کومبک ششول چې هسې نه ده خبرې واورم. وایي راغلم پیغمبر علیه السلام پر لمانځه ولاړو، قرآن عظیم شان یې تلاوت کاوه، لږ لږ خبرې مې واورېدلې.
پاره مې د ځانه سره فکر وکړ چې اې طفیله، ته خو هوښیار سړی، کوچنی نه، تجربه کار یې، ډېر عمر در باندې تېر شوی دی، ته ولې دونه احمق جوړېږه چې د هر چا په خبره باندې خبره منې؟ ته راشه د دې سړي سره کښېنه، د دې سړي خبرې واوره، که دا سړي خبرې حقې وې، پر دلایلو بنا وې، نو ته ولې لیونی یې چې د خلکو د خبرو په وجه باندې د دا سړي خبرې نه اورې؟ نو وایي دا فکر مې د ځانه سره وکړ. پیغمبر علیه السلام چې سهار فرانا د کور طرف ته روان شو، زم پټ پټ پسې روان شوم، چې دی کله کور ته ننوتې ما ږغ پسې وکړ، ورسره کښېنستلم. پیغمبر علیه السلام دعوت راته وکړ، دلائل یې راته وویل، قرآن یې راته تلاوت کړ. سبحان الله، په دې قرآن کې وایي ډېر خوند، زه پوه شوم چې دا په حقه پیغمبر، دا نه ساحر دی نه جادوګر دی. نو وایي ما لاس د بیعت اوږد کړ چې زه ستا سره بیعت کوم. د پیغمبر علیه السلام سره مې بیعت وکړ، او بیا مې ورته وویل، دی خپله قصه کړي، وایي بیا مې ورته وویل چې زه ځم خپل قوم ته، زما غټ قوم دی، هغو ته هم دعوت کوم، خو ګوره ما ته یو نشانه راکړه، ما ته یو نشانه راکړه، د الله څخه یو نشانه راته وغواړه، چې د هغې نشانې په وجه باندې بیا زه دوی ته دلیل ووایم. پیغمبر علیه السلام هم الله ته دعا وکړه، طفیل ابن عمر روان شو خپل قوم ته. کله چې قوم ته ورنږدې شو، په دې مخ کې یو رڼا پیدا شوه لکه څراغ، وایي بیا دا دعا وکړه چې خلک بیا ماته ونه وایي چې دا مخ دې بدرنګه شوی دی، یا الله د دې مخ څخه مې دا رڼا واخلي، په بل شي کې مې رڼا پیدا کړي. نو وایي الله جل جلاله د ده په لاس یا په لکاړه کې هغه روشنایي پیدا کړل، رالی خپل قوم ته، پلار او د ده میرمن هغو دستي د اسلام مبارک دین قبول کړي، خو قوم یې دستي قبول کړی نه دی. د دعوت شروع کی، د دعوت په نتیجه کې بیا وروسته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته هجرت راوکی، د احد تر غزا وروسته د ده سره اویا یا اتیا کورونه چې په هغه کې ابوهریره رضی الله عنه هم دا کورونه راغلل مدینې منورې ته، د ده د قوم چې د اسلام په مبارک دین دا مهاجر شو، دا اویا یا اتیا کورونه دا د ده هغه دعوت و، او د ده هغه پوهه وه چې الله جل جلاله ده ته ورکړې وه، او د اسلام په مبارک دین باندې دی مشرف شو، او الله جل جلاله دغه ویاړ ور په برخه کړي. دغه غزا د احد غزا نه، بلکې د خندق غزا وه. د خندق غزا ځکه څلور کاله ابوهریره رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام سره تیر کړي دي، او د هغه صحابه و څخه دي چې تر ټولو زیات احادیث یې را نقل کړي دي په لنډ وخت. یو بل کس چې په دغه شپو کې د ده باندې څخه د اسلام په مبارک دین مشرف شوی دی، صماد ازدی دار علی، و پیغمبر علیه السلام ته د ده کار دا و چې ده به و خلکو ته دمونه و تاویزونه ورکول، او دی چې رالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اړه خلکو ورته وویل چې دلته په موږ کې یو سړی دی، سیر و جادو ورباندې شوی دی، لیونی دی. نو دی رالی و پیغمبر علیه السلام چې وویل ته را، زه پر تا دم وکمه. وایي په تا سیر او جادو شوی دی، ته به جوړ شه. وایي پیغمبر علیه السلام دا کلمات یې ورته وویل، نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. تا كلماتي ورتوى دي ورتوى تدا كلماتي بياوى پیغمبر عليه السلام اغا كلماتي بياوى تكرار كده تورتوى لچي ما دا سايران و جادوگران سخدير كلماتي اوريدلي دي، خو تاسې کلمات مې نه دي اورېدلي، په دې کلماتو کې یو ډول اثر دی، نو زه ستا سره بیعت کوم. بیا د اسلام مبارک دین راوړ، د اسلام په مبارک دین باندې مشرف شو. تر دې وروسته بیا شپږ کسه صحابه د مدینې منورې ډېر وتلي خلک وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یې بیعت وکړي د حج په موسم کې. د دې شپږو کسانو په واسطه باندې یو ډېر لوی انقلاب راغلی. هغه ته ځلېدلې ستوري ویل شوي دي، ځلېدلې ستوري. هغه شپږ صحابه چې وه، هغه اسحد بن زراره، عوف بن حارث، رافع بن مالک، او قطبه بن عامر، عقبه بن عامر، جابر بن عبدالله، دا شپږ کسان.
پیغمبر علیه السلام د شپې د ابوبکر او علی رضی الله عنهما دواړو سره وتلی وو چې قومونه ته دعوت ورکاوه د حج موسم وو او ډېر قومونه د لرې لرې ځایو څخه راغلي وه چې د دا شپږو کسانو سره پر یوه غونډۍ مخامخ شو او دوی ته بیا په دغه شپو کې د یهودو بعضې مشرانو ویلي وه چې دغسې زمانه کې به یو پیغمبر پیدا کیږي هغه به په حق پیغمبر وي د الله دین ته به د خلکو دعوت کوي. نو چې کله هغه خبره دی اورېدلې وه د پیغمبر علیه السلام پوهه او د پیغمبر علیه السلام خوش کلام دا یې واورېدی نو بس دی په خپلو کې سره وویله چې ممکن دا هم هغه پیغمبر وي چې موږ ته یې اهل کتاب وړاندوینه کړې ده او موږ یې خبر کړي یو. نو بیا ټولو د پیغمبر علیه السلام سره بیعت وکړ. د دې بیعت څخه یو بله ځلا او دا د یو بل لوی خیر دروازه الله پیغمبر علیه السلام او مسلمانانو ته خلاص کړه. همدا شپږ کسان بیا ځي په مدینه منوره کې دعوت کی. راتلونکي کال ډېر کسان تیاری او بیا یو بل غټ جماعت ته پیغمبر علیه السلام سره بیعت کی. بیا د هغه بیعت په وجه باندې ډېر خلک په مدینه منوره کې د اسلام په مبارک دین مشرف کیږي. بیا صحابه د دې خوا څخه هجرت کی. مهاجر صحابه ځي هلته اوسیږي. آخر پیغمبر علیه السلام هم تر دیارلس کاله دعوت وروسته هلته هجرت کی. دغه لا یولسم کال د هجرت کی. یوه بله پیښه په دغه کال چې وسوه که څه هم د تاریخ او د سیرت علماو پکښې اختلاف کړی دی د عایشې بیبي رضی الله عنها سره د نکاح مسله وه. دا اختلاف ثابت دی. ځینې کسان وایي د حضرت سودې رضی الله عنها سره لومړی نکاح شوی ده دوامه نکاح اوله خو د خدیجې رضی الله عنها سره او بیا د عایشې بیبي رضی الله عنها سره شوی ده. ځینې بالعکس خبره کوي. خو یوه بله مهمه پیښه چې د هغه په تاریخ کې هم د علماو اختلاف دی هغه د معراج پیښه ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفر اسمانو ته او د الله جل جلاله میلمستیا وده ته دا یوه ډیره عجیبه پیښه ده او د پیغمبر علیه السلام معجزه ده. د الله قدرت دی. خلق حق پک حیران کړي دي او ډیر عجیبه معلومات پیغمبر علیه السلام د ځان سره راوړي دي. رب عز وجل دې موږ او تاسو ته ژوند راکړي چې په راتلونکي کې دا نور د پیغمبر علیه السلام د ژوند سلسله هم بیان کو خصوصا د معراج پیښه به انشاءالله په راتلونکي هفته کې که ژوند و هغه به بیان خو ښه خبره ده چې زه هره ورځ تکراروم او د هر درس په پای کې تکراروم چې د پیغمبر علیه السلام دغه خبرې اورېدل دا تش د یو کیسې په نیت اورېدل مناسب کار نه دی بلکې په دا هره خبره کې فکر کول د پیغمبر علیه السلام دا هره پیښه دا یو عبرت دی دا هره پیښه یو هدایت دی دا هره پیښه د ځان سره یو کتاب خبرې لري چې یو څوک هغه پند او هغه عبرت ځینې واخلي او په خپل ځان او ژوند کې عملي کړي. دا کمال دی. تش کیسه اورېدل کمال نه دی. کنه نو د کفارو انسانان د ټولو د پیغمبر علیه السلام ژوند مطالعه کړی دی د دې دپاره چې اعتراضونه ورباندې وکړي. خو د الله د پیغمبر داسې ژوند نه دی چې د هر چټل انسان دپاره د اعتراض پکښې پیدا شي چې هر څه یې ورته کتلي دي. داسې څه یې نه دي پکښې پیدا کړي چې دی اعتراض وکړي چې پیغمبر علیه السلام په ژوندانه کې نو دا اشتباه او ټول دا وایي چې دا د خپل ژوندانه یو مدبر انسان و یو ډېر پوه انسان و د ښو اخلاقو څښتن و ټول په اتفاق دا خبره کوي. نو هغو ګټه نه ده ځینې اخیستې. موږ باید ګټه ځینې واخلو خو دا هر څه د الله په توفیق باندې کیږي. وما توفیقنا الا بالله. سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب.